څنګه يم د شه د خندا کا په اوس موضوع نه دوړم کال په ځای کې پراتی او وبابا رانیز دکه او خلک ډیر ډیر در په در دی یار وطن ګد غرق دی پریشانی یعنی زیات دی ورو راي ظلمونه روان دی اينه رواي بي دي شان د دوني ګران دی وس د کپټرول سلر په ارزان کرایا 50 روپۍ راکښته کی په کله سر په ګران څه سلور څه وی زیات کی وس په وطن کې تاس بند کوا کنه وس له کلاسې پلازا تر کوچه سفر دونې ګران دی لکه دوبۍ لسی زی یم له کاج لسی زی ورو زر په دې کې څور په باندې یو راي د نستې ځوانسي بیا کوچو نه دی پر دا کوچو هم پر دا هم یو لک ویډیو ګانی جوړش هبل ورځ ګوره شل ځوانان مړو هر الک د مستقبل لکاغه وکیلان سم له سو مطلب وس بس محمد صاحب په دغه وطن کې پیدا کوا کنه بس محمد وکیل د مسلم باغ د غرنګا مطلب نور څونی خلک اویا کسان هغه دلته څوک د کډی اعظم له یونیورسيټي را روانو څوک له اسلامي کرا روانو څوک له چش مطلب د مستقبل ش ډاکټران ش انجینران ش پایلټان مطلب د پښتانه کام هغه ش ترجمانان اګه د کوچ والا بس ولدل خو برغلی دی بات خالد دل خو برلی د شلو کسانو مرګ هیڅ مثلا نست د د خو تر دې دنیا افضل دی کنه یم ګسره وس ځانم کی غر کی د غرم غره ورس کی بری مری نند صدا بارغ تر غړنګ ویدل دی نند ال سیف خل ویدل دی نند چش خل ویدل یار سپ پنځیس ګنټې زی په دیرس کې ورسېږ خلکو به بچتې که نه دلته په له ژوبه ځای موټر را روان وی ویګن وی اوښتی وی سې اوښتی وی له شا بل موټر ورته درېدلی دی خوش خو نست واستی د ژوب خلک ګت په کولونه پر سر کوي په دا ویګن کې هم اتلس کسان دي د اتلو سره په کولونه پر سر د شا موټر والال زه وکړې ول خوش خو نست واستی ول خوش نه یو په کولونه م سره بدل دی که نه ول زموږ په کولونه په لګټ دي یو بیا بل ویګن واوښتی خلکو خلک په ځان اریانو یو ول وش بل ول پښه م ماته ده بل ول چش م ماته کلینډر ورته ول ول کمار ځای ماته پر کرایه به ځان اچو ول کرایه را واړوی دوی ویلې ول اسد راته ول دغه کلي والا ګرانو کتونکو دا خانوزی مطلب په خانوزی کې حساب دی بیا د دوی کلی بیا مرغه زکریازی دی نو دوی ویلې ول موږ د ښځو ډېر ماتاته یو که نه موږ د ښځو ډېر خیال ساتو مطلب ښځې پر موږ زورورې دي ما لیاره دا خو ډېره ښه خبر ده چې ښځو ته مو پوره اختیار ورکړی دی موږ خو ښځې دونې پیبنده ساتلی دي مطلب تعلیم نه ورې لکوو پر مخ تک نه ورې لکوو زه خپله زما به ښځه ته یم ته دا د دې دا کاکړي کمیسان ډېر ښه جوړوی سې دا نه دي دا ګران مطلب په دوه لکه په درې لکه یو کمیس دی مال دا خپل کمیسان خرڅوه ګه سره زه سهار مرمه اوس خو به زه مطلب تا او بچان په دا ټوکو هم وساتم که نه ګه سره سهار زه مرم خپل هنر دی وجان ته ورښکاره که په دوه دوه نیم لکه یو کمیس دی نو ښځې ستیغه خو به ځم په دا خانوزۍ کې به شاوخوا ځم دوه سوه دارنګه ښځې ایسي وه ډاکټرۍ ته یا وه چش ته وه ټیچرې ټیچر کمه و دا چې ته یا وه لکچررۍ ته برابرې که نه وطن څونه پکې آباد دی څو ښه خبر ده چې هره ښځه تعلیم یافته وي مطلب تعلیم یافته نسلونه به وزېږئ که نه دلته چا لور اسکول روانه کړې او بلې ورته ویل چیرې بیا ډول اسکول خو څه یې پکې مطلب معنا نه لري بیا هم د بل د کور ده که نه کار څونې تعلیم په وکې و تا ته په ګټه نه در ډول چې تعلیم نه په وکې دا ستارنګه خره به وزېږئ که نه
نو خره باید نه په وزیر ایو سړای وای وردګ وای دا وردګ بیا وشازه ته ډیر چین چین کېدی ول زن نه لزمری نه ډارېږم نه له تور دی به ډارېږم ول نه له بلا ډارېږم نه له سپی ډارېږم نه له چشي ډارېږم دا بیا و ښځې ته دا خبرې کول ښځې به ورته ویلې ول ته ودرې ورځ به د ایمان در معلوم کړم اوبس بله ورځ د پیازو پټاټې او ټماټر راخیستې دي هغه بیا په دروازه کې ورته پټه داسې دی راننوتې هغې ورته وویل بو دی ستوی نستخ ګزار شوی ول ولې خو تا ویل زه له تور دی به له یوه شي نه ډارېږم ده ورته ویلې ول د بوغه خو مې نو کله درته و دغه رنګه یوه وردګ نیت وتړئ ول نیت مې دی د زړه له خلاصه مینس کوم څلوره دا کاکړان خلک بیا ډېر په زړه صادقه صفا خلک کاکړ خو بد سوی ښکنځا یم ورته وکړ د کاکړ سړي په ګای کې هغه جذبات خامخای ول مینس نه ورت کوسی لمونځ دا ورته وویل ول زه یې ګوسه اېش بوله مې ولې تا کار څه شی ده بس یې که اوس